عمر رضی الله په دور خلافت کې عمر رضی الله عنه د شپې چې دی خلک به ځای ته ورسېدل او آرام به وفرمایو نو عمر رضی الله عنه به راپاڅېدو او په دې کوڅو کې به ګرځېدو د خپل رعایت تپوس به یې کاوه زمونږ مشران نن سبا د رعایت تپوس کوي که نه او ګرځي تپوس کوي غمخوار دي ډېر زیاته او نن سبا خو دغه منډه تړله د نور سړی غمخوار یې د ځان وایي زه ډېر هر یو سړی وایي زه د ټول د قوم غمخوار زه یم ما سره د قوم ډېر زیات چې دی هغه فکر دی چې د قوم خیال وساتم نو عمر رضی الله عنه به د شپې چې دی په دې رعایت تپوس کوو چاته خو څه تکلیف نشته دی ډېر واقعیت پکې راغلي داسې چې که چاته تکلیف او ما ته ویلې نشي یا چې دی یریږي یا څه بله مسلې ورته ما ته ویلې نشي نو چې زه خو په خپله خیر خبر والم که نه نو عمر رضی الله عنه د یو کور څه داسې تېرېږي نو هغه مور چې د لور ته لګېدم بعضې وخت کې مور چې د هغه نافرماني لور چې د نیکبخته وي بعضې وخت کې مور چې د نیکبختې نیکه لور چې د نافرماني نو هغه لور ډېره فرمان بردار او نیکه چې د هغه زنانه وجینې وه نو مور دې لور ته وایي لورې په دغه پیو کې چې دی لږ اوبه ورسه واچوه چې لږ ډېر شي که څوک یې اخلي چې لږ خرڅ یې کړو لږ ډېر به چې دی خرڅ کړو نو هغه ورته لور ورته وایي مور وایي امیرالمؤمنین په پیو کې د اوبو اچولو نه منع فرمایلې ده نو هغه مور ورته وایي امیرالمؤمنین به چېرته بل اوس عمر رضی الله دا خبره ورته ودرېدو چې خبرې څه موضوع شروع ده او ګرځېدو هم دپسې د رعایه حالات معلوم کړي نو هغه لورې چې ورته دا خبره نو مور ورته وایي امیرالمؤمنین به چېرته چې دی په کور کې به پروت وي چېرته به یو ځای کې پروت وي دلته کې خو نه راځي که نه زموږ نه خو خبرېږي نه نو لورې ورته ډېر ناشنا جواب ورکړو وایي که امیرالمؤمنین نه راځي هغه خبرېږي نه نو امیرالمؤمنین چې کوم رب دی د امیرالمؤمنین چې چا مقرر کړی وي هغه خو خبرېږي که نه الله خو خبرېږي نو هغه مورې ته غلې شوله نو عمر رضی الله عنه دا خبرې ټولې واورېدې نو بیا بله ورځ چې د رښتې پیغام زوی له چې دی هغه رشته ورسره وکړله چې داسې چل نیکه بیبي ده او هسې داسې فرضي خبره در کېږي چې مخکې څه وخت کې داسې چې دی پیو خرڅوونکو په پیو کې اوبه ډېرې اچولې نو باچا اعلان وکړو چې هلکه یو بنده کوټه یې وکتله یو بنده کوټه کې لوښی کېښودو او د ریت چې څومره پې خرڅوي ته وایي چې هلکه پې به راوړي زه به پې چې کومه چې اوبه پکې دا څوک پکې دا اوبه اچوي خو داسې کار یې وکړو چې داسې دیوال یې وکړو ته ویل د دې نه به دننه داسې لوښي ته چې دی اوبه وراړوي دا پې وراړوي نو موږ ته پته لګي بیا به وروسته موږ چک کوو دغه ټولو چک اپ به کوو چې په دې پیو کې څومره اوبه میلاوېږي او دا څوک پکې میلاوي دا میلاوټ پکې څومره کېږي او څوک پکې کوي د دې انتظام او زموږ ملک هم د دې انتظام شته خو خیال نه ساتي لکه دې پېښور کې یو ځای کې چې دی په هغه ټینکرو پې کې واړول چې معلومات یې وکړو 30% چې کوم پیو نو په 30% پیو کې 10% چې دی دا پیو او دا 20% پکې اوبه وي اوس میلاوټ یې اوس داسې کړو چې د هغې پته پکې ښکاره ته ورنه لګېده نو هغه بادشاه هم داسې وکړه نو اوس څومره چې پیو خرڅوونکي وو نو هر یو به پکې دا کار کړی دی چې لکه مړه دا خو باچا اعلان کړی دی که نه او دا خو به ټول پی زما د دې یو لوښي پکې اړو پته نه لګي نو هغه لوښی د صفا اوبو نه ډک کړی یو ذره پی پکې نه دی اچولي د صفا اوبو نه ډک کړی دی هغه بل هم دا سوچ کړی دی چې لکه زما د دې یو مګي پته خو پکې نه لګي راشه تیم د دې اوبو نه ډکه ده یو خو پکې هسې چې تیاره ته ورړول دي وروسته به پته لګي او زما پکې څه پته لګي چې دا پکې دا اچولي دي نو هر یو کس دا سوچ کړی دی هر یو کس خپل لوښی د اوبو نه ډک کړی دی او اړو دا یې نه دي کړي چې یو ګیلاس یو ګوټو پی ورته وراچي چې رنګ خو یې لږ سپین شي که نه داسې موسه نه دي کړي نو صفا اوبه ټولو راوړي دي نو چې کله هغه ټولو پیو خرڅوونکي چې دي هغه یې دا پی راوړه او د هغه معاینه وشوله چې هلکه اوس په ټول خلک ولاړ دي او معاینه به کېږي چې هلکه دې پیو کې میلاوټ څومره کېږي نو چې کله هغه ځای کولاو دا ټول خلک خو تماشې ته ولاړو راشه هلکه وګورئ چې څومره میلاوټ پکې دی نو چې ځای کولاو کو یوه ذره هم پکې پی نو ټول په ټول اوبه وي نو هغه ته پته وي نو هغه کوم چې پی خو ټول موجود وو نو هر یو څه ښکته کړو چې دا خو موږ ټول میلاوټ والا یو نو نن سبا هم دغه شی دی ټول چې دی میلاوټ والا دی هغه یو پیو والا چې دی دغه رنګې چېرته په خوړ کې دا بعضې پکې داسې بدبخته وي د پاکو څښو اوبو پتې خیال نه ساتي بس وراړه یې ورته نو چېرته په خوړ کې پکې اوبه اچولي یو ویل هغه میه پکې چېرته راغله هغه سړي ورته ویل چې هلکه دې کې خو میه دی دا خو پکې اوبه اچولي دي نه ما صفا پې راوړي دي دا میه پکې دي وایي دا کېدای شي چېرته هغه سروي میخې چې دی میه خو تېر کړی په دې اوبو کې
نو د ظالم چې د میخ درګور په دې تیرو کې د څنګه وروته نو مطلب دا دی چې دغه الله خالصا مطلب دا دی چې په خرڅونکو څومره خلک چې په خرڅوي نو ګوره خالص په به خرڅوي کو دوکه دې پکې وکړه نو الله جل شانو درته پوس کوي دی دا میلاوت پکې مګو په دې مته